أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن نه کلاس زمنګ د کورل ډرا پروګرام حواله سره دی. نن با موږ زو پل پروګرام ستا کورل ډرا تا راځو. موږ کورل ډرا پروګرام ستا کورل ډرا کې موږ نن کو د پیپسی لوګو حواله سره کار. نو راځو به تاسو به کلیک کړئ ځان سره سٹارټ. سٹارټ نه بعد به کلیک کړئ ځان سره آل پروګرامز. آل پروګرام نه بعد به لاړ شو پدې کې کوریل ګرافیک سیوټ 11 تا. او دې لپاره سبا کلیک ولګو لاندې برا شو کوریل ډرا 11. دې لپاره سبا داسې کلیک ولګو تاسو به کولای شئ کوریل ډرا پروګرامز تاسو مخامخ شي سکرین باندې به کوریل ډرا پروګرامز کولای شئ. اوس ګور تاسو پروګرام په سکرین باندې مخامخ کاری لیکن دې کې تاسو کلیک کړئ ځان سره نیو ګرافیک. نیو ګرافیک مطلب دا دی تاسو به یو نیو ډیزاین ګرافیک تیاروئ یو فارمیټ په تیاروئ. کلیک په داسې ولګوئ تاسو به پیج راشي مخامخ تاسو سکرین باندې یو پیج ښکاري. لیکن دې کې موږ دا فاڼه واغستله اوس په دې کې تاسو یو سرکل راوالئ. څه به راولو؟ سرکل به راولو. سرکل به کلیک ولګو دې سره به کلیک کړو کنټرول. کنټرول سره به دا یو شانته راشي مکمل سرکل به مزر راشي. ټیک شو. کنټرول پلس لیف بٹن به کلیک کړو دې سره مکمل دا یو شانته راشي. پی بدن لیف بٹن نه لاس چې کوم لرکو اوس په تاسو سره دا یو سرکل را شوی وي. بیا به تاسو کلیک کړئ دلته به یو کلر ورکړو. داسې یو قسمه کلر به تاسو ځان سره ورکړئ. دلته موږ کلر ورکړو. بیا به دې نه بعد چې کوم دی موږ راشو په دې کې به ځان سره یو ریکټینګل ډرا کړو. مثال ګوره دا ما سره شو یو ریکټینګل. ریکټینګل مې ځان سره ډرا کړو داسې سیمپل ریکټینګل. دومره ریکټینګل چې دې نه لکشن بهر وتی شي بالکل دا ټیک ته من سره کافی بهر وزي. لیکن دا بل کم کو داسې ځان سره دا سره شي تاسو ځان سره لکشن تک کم کې داسې. دلته اوس یو قسمه بلو کلر وي سیان وي هر یو کلر تاسو وي. دلته یو قسمه کلر ورکې کلر ما ورکو د ریکټینګل ارزي کلر دی. ها صحیح ده. اوس ګوره پدې کې من دا کلر ځان سره شو کو. پدې کې به تاسو راشي اپیکس سره راشي. اپیکس کې به کلیک کو ځان سره انولپس. انولپ په کلیک کو ځان سره انولپ نه بعد به تاسو کلیک کې ځان سره اډ نیو. اډ نیو من ځان سره کلیک کو دې را پاسه به تاسو کلیک ولګو دې فایند د پاسه. بیا به تاسو ته یو فایند راونه سي لاندې به تاسو راولې. ټیک شو. داسې به تاسو سره کولاو راشي. بیا د هغې نه علاوه چې کوم دي دا فایند په تاسو لږ شانته بره کې ځان سره. اوس تاسو دا فایند هم ځان سره لږ شان داسې توکې سټریټ سیده داسې. بیا تاسو کلیک ولګوئ او دې دا فایند چې کوم تاسو د ښکاري دا لږ لاندې کې. اوس دا لاندې سایډ چې کوم دا کلیک کې ځان سره. او دې نه بعد داسې کلیک ولګوئ لاندې کې ځان سره. دغه شان دا سایډ هم ځان سره لاندې کې. تاسو څومره هم لاندې کوئ هغومره په دې فارمیټ سیټ کېږي من سره. اوس تاسو لږ شان ځان سره معمولي شان داسې ټرن وړ کې لګې تاو کې. او دینه بعد دله هم لږ شان ټرن وړ کې داسې سټریټیجی ور سره اندازه کومه ماته داسې ښکاري چې انشاءالله دا سیټ من سره کړ. لیکن سیټ نو نو موږ سیټینګ کو خیال لازم من زمونږ یې سب داسې کلاس نن به موږ بړې منې کلاس سره چې تاسو په دې سره مکمل پوه شئ تاسو ته به څه پرابلم نه وي. ګور اوس موږ په دې کې داسې یو فارمیټ جوړ کړو. په دې کې د پیپسي دپاره یو ډلیکل چې سکره شوی وي د لیکل د دې کې تو شوي را تو شوی وي د هغې لپاره یو فارمیټ ما جوړ کړو. ښه دې نه بعد تاسو دا راواخلئ او د دې سرکل د پاسه به کلیک ولګوئ. داسې کلیک هم کړو داسې سرکل د پاسه. ګور تاسو خیال کوئ کې د ځان سره یو شانته سرکل باندې کې مې خوږو. تاسو بدل د کې د خپل کیبورډ نه شپ بټنونو سه او شپ سره پلس تاسو دې د پاسه کلیک ولګوي. بیا برا شو تاسو بدل د کلیک ولګوي ټریم اپشن. سب کلیک کو ځان سره ټریم ب کلیک کو. ټریم چې کله مون کلیک کو نو دا به سامان مون سره وکی دا مکمل یو ځای مون ته ټریم کړی وي. لکه کم ځای مون چې مون کلیک ولګو هغه ځای به دې سره کړی وي ټریم کړی وي مون سره. خاص مون سره دا ټریم کمانډ شو تاسو براشه دې رفا سب کلیک داسې ولګوي. دې نه بعد به تاسو کلیک. ها ټیک شو. بیا ورا شو بده کې من سره ویلډ اپشن ته ورا شو. ټیک شو. یا بریک اپ پارت بده ویل شي بریک اپ پارت په کلیک کوزان سره بریک اپ پارت کنټرول پلس کې سره هم کې دی شي کلیک ولګوي نو بریک اپ پارت سره دا ځان لزان لګي دی شي کلیک داسې ولګوي. پدې کې اوس دلته یو قسمه کلر ورکه. مثال دلته ورکوم داسې یو بلو کلر. ټیک شو. اوس ګور تاسو ته مخامخ د پیپسی لوګو پرمیټ تیار شو. لیکن په چون کې تاسو کتلی وي په دې کې من سره سره لیکل وي پیپسی لیکل شي وي نو تاسو په دې کې ځان سره ټیکس راواله. ټیکس ځان سره ولیکي او سب ولیکو ځان سره مخه شان ته ولیکو پیپسی. پیپسی مو لیکلا تاسو برا شه د سایز ځان سره لکشن ته غټ کې داسې سایز بوله ورکو. ها
حسين تورالو دا سي دي كي بشيب بطن كليك كولي كل بيوشان تا كولو كو تيك شو بي بلي كل زان سر دا سي لك كولو كو دا سي بطن بكولي كل دي لكو اللا بيوشيب سور كو تاسو غوري پا دي كي ديفرن پارميدي من سر موجود تي لكن تاسو بردي نخبل پارميد زان سر تيار كي لك شاندر سايز كموم بي دا سر زم لك شاندر سي هم كموم بي رزم دينا بعد اس غورم چه ما سر سر پرمیٹ برابر شو یا برابر نشو لکشن سٹریف ورکون خاطا سو دی پرمیٹ تخیل کوئے لکشن بعد دے کی منکار کو دننا تسو خیل کوئے ٹھیک شو لیک معمولی شن تا کموم دا سی بیار ازم دا سی پرمیٹ دا سی کوم ٹھیک شو دیر پاس کلک لگوم دی خفل ما چی کم انورس منی مخ کی اغستیو پدا کلک لگوم او بیاد تلان دی کلک لگوم کریئر فروم دا کلک کوم زن سرا او د دې د پاس د لیکرو د پاس کلیک لګوم که کلیک نه لګې دو تاسو بیا راشه دې کې ځان سره ول کلیک کې دا ټیکسټ بیا دې نه بعد کلیک کې تان تر انولپ فارمیټ اپلای او در پاس کلیک ول لګې تل تک کلیک ول لګې او لګ شان د ټرن ور کې دا په خپل اتوماتیکلی لیکل بس شي مون سره دا مون سره توشي ټیک شو تاسو کوس لیکل وینه لیکل مون سره توشي وی تاسو ښکارې لیکل ټیک شو دغه ټیکس پتا سره والے او د دې په درمیان کې به دغه شان ځان سره پټ کړي لیکن لیکل سایز من سره لګ شان ته غټ ته تاسو کو غورې د دې نه لګ معمولی من سره غټ شو کی نو تاسو کو غورې د پیپسی هغه لوګو پیټرن چې من کم تیار کو ناغه تاسو ته مهاموستی معنی ښکاری ان شاء الله تاسو به دا لوګو خوشی وي او پیپسی من سره چې کم ټیکس دی کله لګ شان ته غټ وی معمولی شان ته نو ځان سره لګ کم کې سایز واخلې تاسو د پیپسی لوګو پرمیټ چې کولای شئ من سره یو پرمیټ جوړ شو پیپسی لوګو تاسو ویل شي هغه پرمیټ چې تاسو غوښتو من تاسو ته هغه پرمیټ تیار کو ټیک شو دا د من سره پیپسی لوګو اسان دی ان شاء الله ټیک شو ټیک شو